پاکستان کرکټ ټیم کې چې کوم د پی ایس ال د خماران پراته دي او د پی ایس ال د پراډکټ پکې پروت دی دا ټوټل د پاکستان کرکټ ټیم نه لرې کول پکار دی او ختمول پکار دي نو اله به ستا ټیم جوړیږي ولا به ستا ټیم ټیکېږي د یارانې دوستانې او دا قیسې به تې وباسې د اقربا پروري به تې وباسې نو ټیم به دې ټیک کېږي محسن نقوي د پی سی بي چیرمن وایي چې یاره وړوکې سرجرۍ باندې کار نه کېږي د پاکستان کرکټ ټیم غټه سرجرۍ به کول غواړي نو پاکستان کرکټ ټیم به ټیک کېږي خو اوس پې څه چې ماله د ورلډ کپ نه بهر شو نو اوس پې موږ څه وکړو دا سرجرۍ مخکې ضروري نه وه محسن نقوي صاحب چې ته ماله اوس سرجرۍ کوې د ټیم سرجري مطلب دا چې د پاکستان کرکټ ټیم نه چې کوم دا فضول پلیران دي افتخار احمد شو بوډا شوی دی بس رټایر واله ځکه نه یار دلته کې به څه کې شاداب خان د ډېرې مودې او د ډېر وخت نه لګیا دی بابر اعظم وایي چې دا یو غټ پلیر دی د سره غټ پلیر دی نه مخکې چېرته به گیم کړی د دې کردار ماته په ټیم کې راوښی وه چې دا بیټسمن دی که بالر دی چې تا پرون په ټیم کې جنګاوه د سره یو سپین یې ونه کړو نو بیا چې بیټنګ ته راغلی هلته کې هم دغه پوچه وکړه دې نه ښه خبره دا وه چې سره جنګولی نه وی نو ښه به وی چې بالینګ نشي کولی تاسو به بالینګ ونه وکنه بالینګ نشي کولی دې مطلب دا دی نو سلم جنګاوه نو افتخار احمد شاداب خان اعظم خان عثمان خان دا ټوټل د پی ایس ال پروډکټس دي دا د ټیم نه مکمل طور باندې وباسئ لرې ته کوي دیو چېرته ورک کوي نوي پلیران ته مقا ورکوي ستا ټوټل پلیران روان دي بهر ملکونو ته ته وګوره ستا په بهر ملکونو کې په نورو ټیمانو کې څومره په فورن کنټریز کې ستا څومره پلیران کیلاویږي هم پاکستاني کیلاړیان دي هغو ته پته چې زموږ په پاکستان کې څه فیوچر نشته دی دلته کې ماته موقع نه میلاویږي نو زه به پې څه کومه هغه پلیران تا یوټیلایز نه کړه هغه پلیران نه ستا د بهر ملک کیلاړیانو فایده واخیستله تا په فایده رانه وسته خو دلته کې ټول سفارشیان پرچی پلیران موجود دي هغه تا په ټیم کې اچولی دي هغه په ټیم کې موجود دي د هغې ریزلټ نن دا دی چې دا په فرست ټایم باندې یا ډېر مودې بعد به داسې چې پاکستان کرکټ ټیم به چېرته کې سوپر 8 مقابلو ته کوالیفای ونه کړي وروبوځي پاکستان کرکټ ټیم چې کوم کپتانان تیر شوي دي که هغه محمد حفیظ دی که هغه زموږ سره مصباح الحق دی که هغه زموږ شاهد خان افریدي و ایون سرفراز احمد بیسټ کپټن ویری ویل کپټن که فرپامې سي نو په بیټنګ کې خو کپتان ډېر زیات بیسټ و سرفراز احمد هغو ټوټل دا ټیمان ایستلي دي غټو لیول ته یا یې کوارټر فاینل ته ایستلي یا یې سیمي فاینل ته ایستلي خو داسې په راونډ کې په شرمناک هار سره خپل ټیم شرمولی نه دی څنګه چې بابر اعظم وشرمول دلته کې په بابر اعظم باندې به هم انشاءالله خبره کوم د هغې حوالې سره به هم خبره کوم ډېر زیات سپورټ موږ بابر اعظم له ورکړو ډېر زیات هغه خبرې مې کولې چې یاره نه بابر اعظم خراب دی دې ټایم کې موږ له پکار دي چې سپورټ د بابر اعظم وکړو موږ دې باندې به انشاءالله نیکسټ ویډیو راځي بابر اعظم چې کومه دا کپتاني ایکسپټ کړې ده هلته کې ورته آفر وشو ډایرکټ ایکسپټ کړه دې کې هم خبره ده ډېره زیاته په دې باندې خبره کوم خو پاکستان کرکټ ټیم ډېر زیات تماشایان مایوسه کړي دي خفه کړي دي او د دې حساب اخیستل پکار دي نه ښه خبره دا ده چې کوم دا 15 شپږ اووه پلیران داسې دي پاکستان کرکټ ټیم کې دا ټوټل وباسئ دا ټوټل د دې ټیم نه لرې کوي پاکۍ سره نو دا به ټیک ټاک شي دا ټیم بهرحال ستاسو خپل سره رایې د هغه سره هم کمنټ کې شامل کړئ انشاءالله ملاوي د ویډیو کې تر هغه دم الله کی اجازت د الله پامان